السلام عليكم، دا وامي پیغام نوش کدون کو تا مونگا یو زلی بیا پریس کلب کی موجود یو دا موسی خان خیل دولسم برسی دا دی موقع مانی مونگا راغلی یو دلتا دا دولسم برسی مناوی گی مونگ سر وسی دا وقت مونگ سر سینئر صحافی توتا خان موجود دے اغن او مونگا موسی خان خیل اوالا مانی سو خبری دا کول بسم اللہ الرحمن الرحیم زستا سوڑی رضیات شکریہ دا کوما دا عوامی پیغام نیوز دا نن دولسمه برسی وه د عیسی خان خیل چې هغه شهید شو په مټه کې هغه یو ډېر دروند او تکړه صحافي وو. موږ د هغه په شهادت باندې هم راضي ښکاره کوو او هر کال د هغه کلنه چې دی نو هغه موږ مانځو او خدای دې وکړي چې هغه مرتبه نور هم ډېره سیوا شي او دا کوم ژوندۍ صحافیان چې دي خدای دې دل طاقت ورکړي چې د هغو په شان مطلب دی. تاسو اوسنی صحافت ته او مخکنی صحافت ته په کوم نظر ګورئ؟ مخکنی صحافت خو جوړ ډېر ګران و، هغو داسې حالات و چې مطلب تاسو په خپل باندې پته و چې چا په کې سا نه شو اخیستی. پولیس د تانونه نه شو راوتی، فوجیان د خپلو بارکونو نه شو راوتی. خو دا د سوات صحافیانو ته یو اعزاز حاصل دی چې د سوات یو صحافي چې دی هغه په دې حالات کې د سوات نه دی وتی، دلته مقابله کړې ده او دا ټول حالات ټولې دنیا ته ښوولي دي چې بایي دا د پوزیشن دی. که دا صحافیان نه وي نن به دا سوات نه و. ټیک ده چې سوات کسانو هجرت وکړو، قرباني کړې ده، خو صحافیانو خپله دومره زیاته قرباني کړې ده چې دومره زیاته قرباني په پاکستان کې یو صحافي نه شي کړی. صحافیانو ته تللی مهرباني.